ته ګاډي وینځي ګاډي وینځي څو روپیه اخلي سر ګاډي سر ډېر شریال ډېر شریال لګ دی لګ دی سیدا اته څوکې نه ته تکرو نه یې نه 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 اته څوکې ته شادي ته شادي او پختور څنګه زده کړې ده دلته دلته مرګری غوندی ته پښتون او دا عمران کوی شو له عمران دا غدې قسم په خدای څنګه عمران خله غدې خله ونا شریف انا وعقنجي صحیح نه ده خراب شو علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته صحیح نه ده قسم په خدای ویلې عمران عمران خان خله والله والله شي والله قسم اغانجي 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 خنري لا لا اغانجي ده خراب اغانجي سيدي اغانجي خراب شو مير مير لا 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 انا بختو سكنه كا بختو عمران خان عمران خان مين عمران خان خله ها عمران خان غدي وتت تمر واحده واش السعودي كي كار كوي كار والله كم سنه هنا شغل بيجي سكاله پینځیش کال پینځیش کال وا پینځیش کال املا بجلیګر پیجانی بجلیګر مون اخمر مور شو سولور کال اخمر دې مور شو سولور کال چلور کال او شو دا مرګری قسم په دې خسړای وکنا بجلیګر خسړې خسړې کوئی څه ای خبر واورا ملا بجلیګر وې مسلمانانی مسلمانانی نشتا ایمان خیره وره فارمان در دنیا گای یلا آره سی شکر یلا مرد تا دیگه یلا شکر